ورزش کول د صحی خوړو کارول د وینې د فشار کولیسترول او شکر کنټرول کولای شي د دیمنشیا یا د عقلي زوال ناروغي مخه ونیسي. د عمر په لوړېدو سره کس په عقلي زوال ناروغي نه اخته کیږي، خو عمر پر دغې ناروغۍ د اخته کېدو یو لوی لامل دی. د روغتیا په برخه کې یو شمېر څېړنیزې ادارې د عقلي زوال ناروغۍ د درملنې د موندنې هڅې کوي. د دغې ناروغۍ تر ټولو مشهور ډول الزایمر نومیږي. دیوید شار د الزایمر ناروغۍ د درملنې لپاره عملیات کیږي. د حجراتو یوه پرده چې د وینې او مغز ترمنځ پردې په نوم یادیږي، مغز له عفونت یا انفکشن څخه ساتي. دغه پرده د مغزي ناروغیو د درملنې خنډ هم ګرځي، خو الټراساوند کولی شي دا مخنیوی له منځه یوسي. Opening the blood-brain barrier. د دماغي رګونو موانعو خلاصول چې د دماغ نسج ته د ککړتیا د ننوتو مخه نیسي، د دې اجازه راکوي چې د مغز بافت یا موانع ته دننه شو، چې دا کار د ناروغۍ بیولوژیکي درملنه بلل کیږي. شار په 55 کلنۍ کې د الزایمر په ناروغۍ اخته شو. دی او میرمنې دې ته چمتو ول چې هر ډول نوې درملنه وازمایي. ډاکټر ویبر کرشنا د دې نوې امتحاني درملنې څخه خبر کړل. ډاکټر راته وویل د یوې نوې درملنې ازموینه کوو، خو که ستاسو خوښه وي پرته له دې چې نورې پوښتنې وکړو موږ وویل او چمتو یو. د شار لپاره نوي معاینات کوي. په دې معایناتو کې ام آر آی کاروي چې حافظه او پیژندګلوي وګوري. دا د الزایمر لرونکو ناروغانو د مغزو هغه برخه ده چې پکې د امیلوید په نوم زهرجن پروتین دي. د امیلوید لوړېدل د الزایمر په ناروغۍ پورې اړه لري. په مغزو کې د موانعو خلاصول او عملیات کول کیدای شي په راتلونکو کې ډاکترانو ته اجازه ورکړي چې یوه ورځ وکولی شي درمل په مستقیمه توګه کپ ته ورسوي. وحیدالله فیضي د امریکا غږ اشنا تلویزیون واشنګټن. Perfect.